جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم تيو خط راغ خط لکھلے مسلمہ الكذاب دا خط مضمون دادے چه من مسلمة رسول الله الى محمد رسول الله دا خط دا مسلمة چه دا اللہ رسول دا محمد چه دا اللہ رسول صلى الله من دا سنان تا جو استری شوئی تا استری شوئی زماؤ گورے مستنین را دنشتا تستری شئیم نو من مسلمة رسول الله الى محمد رسول الله دا مسلمة طرفنا چدا اللہ رسول دے محمد چدا اللہ رسول دے صلی اللہ علیہ وسلم و اما بعد فإن الله جعل الأرض بيني وبين قريش فنصف لي ونصف لهم والله دازمك زما د پارا د قريش نبي كريم صلى الله عليه وسلم قريشي دیو جي د قريش ذکر وک دیو جي قريش ذکر چا غ دا د فرد مقام نه غن د قبيله مقام غن ځان سره بنو حيفه وروړي خو ځان د پارا خبيث بیا وي قسم بيني دا نه چې قسم بين بني حنيفه بين قريش ان الله قسم به ان الله قسم الارض بيني وبين قريش نصفين الله دنيا دي مكلي دا نيمه مال را كلي دي راه برو رهنما او بادشاہ بزين او نيمه قريش نور كلي تد را برو رهنما اي رسول الله صلى الله عليه وسلم تخطر اغي ناغ كاتب را غشت وراشه جواب ورتو بسم الله الرحمن الرحيم من محمد رسول الله الى مسلمة الكذاب ویدا خد محمد رسول اللہ طرفنا مسلم درو جنتا مسلم کذاب او بیا ور پسی سو وی ف وم اما بعد فان الارض لله يورثها من يشاء والعاقبه للمتقين کمالی پیغمبر وے فان الارض لله بیزم کٹوڑا اللہ دا يورثها من يشاء أغشال ورتنك دير غالي والعاقبة للمتقين وبهترين أنجام سرد متقيان بطارة نور دي گویا يوتر تنور كي اصلاح وبخدا جهلا مرکش والعاقبة للمتقين إن الأرض لله يورثها من يشاء والعاقبة للمتقين ناخت نبي عليه السلام واورد او وايرو صحابة ناستي نو ویدا بسو کی اسی مسئلہ مالا دبوئی سو کی اسی مسئلہ مالا نو اس خط اولوی خوص مشکل کار ندے حبکم خط کے چی دے دم رلوی بادشاہ تا لکلے شی لا مسئلہ مطن کذاب اگر تا حبا اور لگی دے لفظ سرا صحیح نس ویدا بسو کی اسی یو صحابینا سے لخدا فقیر سرے دے تو مدینہ مدورے بازار کے دے پٹوکرہ کے کجیر گردول ہے وی خاص ہو دے آواز بے لگو کجیر بے ګردولې مدینه منورې په کوڅو کې آبې خرڅولې او بای خرڅولې نو هغه داسې ټوک منظر راغلی و کوڅو کې ګرځېد نو بس د مانځه وخت شه منظر راغی دا خبره په مس کې راغې نو هغه ټوک او خوله کې یو کجوره وه هغه یې چوپله ځکه غریب وکې هغه یې چوپله نو خو چې نبی علیه السلام وې څوک به یوسي نو هغه داسې ټوک ویان او چې انا وویل هغه کجوره هغه دا ټوک دومره جذبی او دوش سره و چې کجوره د خولې راوخته هغه دی دی ټوپ کړ نو صحابه ورته وویل ته مهال لږ په آرام باندې به دې ویلي وو دا کجوره به دې یا رایستې وه د خولې نه یا به دې تېره کړې وه یا به دې رایستې وه یا به دې تېره کړې دا دومره وه جلت نو دې فقیر صحابي ورته وویل ولو سبقني احد که په دې ذمه دارۍ کې ما نه چې وړاندې ټوپ والی زه خو دې سعادت نه محرومېدم نو هغوی ورته وې اتعرف عاقبت هذا دا خط چې یوسې انجام باندې خبرې عاقبت باندې خبرې چې د خط انجام سره چې هلته لاړ شي خو ظالم بادشاہ دی صحیح نو دې غریب صحابي ورته وې ولذا وثبتو ولذا وهي کنه وثبتو وی دې د پاره هم ټوپ وو چې دغه انجام نه خبره چې دې ما سره سکے ولزا وسب روان شو یمامې تور سید چې مې دې تراغه د محل دربان ولا وی اوری دو ملک کوم
ستاسو بادشاہ راغلی نو هغه ورته ما زه تریدو عن غواړی دسه نو ده ورته د زمونږ پیغمبر ته خط لیکلو د هغې جواب مې راوړی دی نو د مسلمه ټول خلک دې خط نه خبرو لهذا تو رکاوټ پیدا کول نو بس سړی نیغ بو ته مسلمه نه نو چې وید نو ورلې ورکړه وی خذها فإنها من حب رسول الله صلى الله عليه وسلم ودا واخلا جواب لما كتبت دا ستا دا خط جواب چتا زما محبوب محمد رسول الله تعالی کله احد ګلاو کنه پویدا کو تعالی یفته سړیو خو د پروتوکول تقاضا دای چې سیکریټری راوغواړي لوی خلک څه کوي نه په خپل خط لیکي او نه په خپل خط لولي په چا یې لولي په سیکریټری باندې سیکت فدعا به ترجمانی هی بل ترجمانی نے سیکٹری را او گست وی دا خط اغا نو بی بسم اللہ الرحمن الرحیم من محمد رسول اللہ الى اس سیکٹری تو پتہ ہوئی دا خود غوی زیہ دے وکہ ما دا لفظ دے نو بے خمارا کی دی تیتا شرمی گیم نمتا وہ مقدس لفظ ہے ورته ویلې واضح نه دی ویکن نو دې بیا وې وې من محمد رسول الله الى وې نو دې وې وې من محمد رسول الله الى مسلمه الكذاب مسلمه راتوك او يدعوني كذابا من هذا يا ما تكذاب سوق دی حبیب بن زید رضی اللہ تعالی عنہ اگر ورتی پا دے کہ تو کو سکے گی ہو لے تا تیستا حقیقت خکارا کرے وی اظہر علی کا حقیقت زما دے پیغمبر تا تستا حقیقت خکارا کرے جب حقیقت کے سسید غلو بو جائے صحیح اگر دن غلو دے خکارا کرے نارے تکبیر من محمد رسول اللہ الى مسلمة الكذاب ما بعد فإن الأرض لله يورثها من يشاء والعاقبة للمتقين اس دے رباسد او توری راوا وزد دا حبیب بن زید یو لاسی ہوگو لاس دے لاندے پریوت حبیب بن زید نا افقل بل لاسی ورطا اڑان دے اغے امتی ہوگو اغے ورطا تحوک یعنی شاہ تاو گورا شاہ تاو قتل رینجرز پولیس آرمی ٹریپل ون کمانڈو سٹانٹو الارم حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ مائی راج بھائی دیو بھائی سبری کہ بھائی بھائی حبیب بن زید دی فقیر صحابی ورتا یا سفیہ انت تخوفنا للموت تو خرج لیے ہم تو مرنے ہی رہے سفیہ انت تخوفنا للموت تو خرج لیے ہم تو مرنے ہی رہے وفول عظمہ لے پا خدا قسم زوی روز آنے تو سار منزکم نزو دعا کم کہ اللہ مرزقنی شہادت انفی سبیلک خدا اما لے اقبل ادارہ کے شہادت رہا نوب سلمہ قذاب پسٹ والا گزارو کو حی بن زید پریوت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ دا منظر کو دو پیغمبر علیہ السلام سترگو کہ او خیر علی وی قتل حبیب نامخوی حبیب وا کو نبی علیہ السلام نسبت کر وی قتل حبیبی فرحمه الله في دي ظالم زما محبوب قتلك حبيب بن زيد رضي الله تعالى مقصد ما داو چې د پیغمبر مقام د مرتبه د عظمت دا زمونږ ایمانی وظیفه ده واخر دعوانا ان الحمد لله رب